د مجبوری تقاضا په نتیجه کې د طالبانو قیادت پیدا شو بیا د علماو په سرپرستی کې اول جماعت دنیا کې علما اسلامو چې د طالبانو د تحریک اسلامي د حمایت اعلان وکړي او بیا چې کله د طالبانو حکومت په افغانستان کې په سند کې پر اتی نوي حصه باندې د حکومت وو یو کنج پات وو دنیا کې علما اسلام هغه حکومت په سیاسي د تقاضا مطابق لا هذا حكومة لا تركاوي ولا تاوي زكا طالبانو شكما دعوة الرور دا اسلام او دا قرآن دا نظام هذا اسلام عملا نافذ في افغانستان كي لهذا جنية علماء اسلام في باكستان كي اسلام غواري نبيا في افغانستان كي ولنا غواري في افغانستان كي ورور اسلام راوسي عملا نافذ كي لهذا زما دا جامعة سريدي زما هم سايري زما وطنوال دي افغانستان زفر دي خوار دي نن یو رڼا پکې پیدا شوه لهذا د جمعې کې علما اسلام د دستور او د منصوب تقاضا دا ده څوک اسلامي نظام دعوه لري او بیا هلته د ده وجود پیدا شي حکومت یې پیدا شي بیا عملا هغه نظام نافذ کړي دا سوال نه پیدا کېږي چې جمعې کې علما اسلام د هغه حمایت نه وای کړی یوه وجه دا وه دوهمه وجه دا وه چې جمعې کې علما اسلام په دې پوه چه دنیا دا افغانستان دا تقسیم او دا بیش نقصه جوره کلی ده مگر دا طالبان و دا حکومت پر نتیجه که افغانستان که وحدت پیدا فارسی او دا پستو تقسیم که ختم شد جنیت علماء اسلام این حمایت وقید درم افغانستان که داش حکومت رالی چه دا سری مال دا سری زان سر دا سری بچهی سرمایه او جاگیر چادر او چادرداری داگر نه محفوظ لحاظ دا تقاضا د دې کېږي چې جمعیة علماء اسلام باعث د جمعیة علماء اسلام د دې حکومت په کلکه حمایت وکړي ولې حمایت موږ هغه سیاسي جماعت نه لکه د پاکستان حکومت چې کله زور پر برابر طالبان یې ختم جمعیة علماء اسلام چې کله رس جارحیت وکړي په افغانستان کې او بالای جوړ کړه د نیویارک د نیویارک دماکه د جهازانو په بلډنګانو کښې چې ولګېدې بانای دا جوړ کړل جمعیة علماء اسلام دا وویل چې دا صرف بانه ده پر افغانستان باندې د حملې کولو لهذا موږ پر افغانستان باندې د امریکې د جارحیت غندنه جمعیت علماء اسلام وویل که نه وویل زه د دغه ټولو ناستو خلکو څخه پوښتنه کوم چې هر څو خلک به دا جلسهګار کې ناست دي تاسو پخپله وګورئ په ګریبان کې د جمعیت علماء اسلام ماشوه په دنیا کې څه حکومتونه وو څه حکومتونه وو او که اسلامي وو که کفري وو او په پاکستان کې څه سیاسي جماعتونه وو هغو ټولو د امریکې د دغه بربریت او د دغه ظلم جمعیة علماء اسلام د هغه مخالفت وکړه دا د جمعیة علماء اسلام کردار چې هر چیرې مسلمان ځپلی دي جمعیة علماء اسلام د هغه خلاف د بغاوت اعلان کړی د هغه ظالم خلاف الزام دا و چې په نیویارک کې دماکه کاوه زه ستاسې پوښتنه کوم یو سړی مدعی د هغه مدعی په خپله قاضي او د هغه قاضي په خپله جلاد دا کېدلی یو سړی د مدعی هم وي او بیا چې د هغه مدعی را ولاړ شي د مدعیالۍ خلاف د خپل مخالف خلاف دي قضاوت هم دی ورکړي او سزا دې هم دی اعلان کړي او تور دې هم دده په لاس کړي لهذا امریکی الزام و نگاوی مدیس پکار خدا و دا پاکستان دا این تقاضا دا امریکی دا این تقاضا بین الاقوامی چارتر تقاضا دا انسانیت دا قانون تقاضا دا اسلام او دا دین تقاضا دادا چو فرما دی الزام و نگاوی پا بین الاقوامی عدالت کی بین الاقوامی مسئلہ دا کیس وقت ما خلاف لہذا ما بحثت حکومت پیش کو بحق عدالت کر چې زه پیښ شوم ما ته د صفایي موقع راکړه که چېرې ما صفایي وکړه خو زه به بریسم
كثير ما سفينه وكسب مجرم سم ما تبصر زارك لكن فصلن مشغانتي كي دعوة وسمت فصلن مشغانتي كي ده سزا في كلا وسمت قاضي عرق قاضي وكي تكم سلي مدهيني او جلاد قاتل ما غسلي دي كيف فشتانه فجب كراوش ہے لمسلماني فجب كراوش ہے لإنسانيت فجب كراوش ہے لإسلام فجب كراوش ہے لأقوام متحدة فقانون كراوش ہے لدارا امریکیه پا قانون کی روش ہے چی او سڑے دی مدعی ہمی او سڑے دی قاضی او جج ہمی او او سڑے دی قاتل او جلاد ہمی لا جلال ایسا جمعیت علماء اسلام ذکر دی مخالفت ہوئے او جمعیت علماء اسلام ہوئے چدا درواغ دے ثبوت داری چدا کم جہازان یاد کو چدا پہ بلڈنگان کی ہو مشکو دنن سیو کال مخشے مستدانا و معلوما شا امریکا بغیر پائلت جهاز لريد دامست معلوما دامست نو معلوما یو کار کیز یا یو نیم کار شی پشتمالی وزنستان و برباجور باندی بغیر پائلت تیاری بمباری کی مستمعلوم اسوه شی بغیر پائلت تیاری همسا شی بمباری کی او بطنان ببرانتگان کی پراتی جی تن پھولے گئی سی پا بگرام کی پراتی جی یاد پاکستان فبعض الإدارات تفرات بها غير تنفولي دا مستنى ومعلومة بغير فعل.